دا زموږ سره ډین هیل پرفیوم دی، ټول دی بیسټ نن سبا مارکیټ کې بهترین پرفیوم دی. دې نه علاوه چې کوم دا دی زموږ سره 1 میلیون دا زموږ سره کنټرول دی. دا 1 میلیون د دې ډېره بهترین د دې بهترین خوشبو ده. بهترین دا زموږ سره یو بل پرفیوم دی، دا نو د ټول دی بیسټ نن سبا ټول دی زیات چری د دې خوشبو مارکیټ کې ډېره ښه ده. دم ډېر بهترین دی، بیسټ پرفیوم یو دا دی. دا په وود کې راځي، دا را ټول نه بیسټ پرفیوم دی. دم نن سبا مارکیټ کې ډېر د دې خوشبو ډېره مزیدار ده. بیسټ دی نن سبا دا ټول نه زیات من دی ډېرې پاڼې 804 دا 804 چې کوم دی دا ټول نه زیات بزنس دی کړی. دا د عمران خان پرفیوم دی، ټول نه بهترین دم نه بیسټ دی، بهترین پرفیوم دی. او باقی دی علاوه زموږ سره دا نور پرفیومونه ګران ټورټو شو، لوکاسټو شو، او دا دغه شو هلمنټس شو، باقی دا البغاری او دا شو کانپور شو، سیواچ شو، ایلور شو، ایکواډیجو شو. دغه ټول بیسټ پرفیومونه دي او انشاءالله دا د بازار نه تاسو ته په ریاتي ریټ ملګري انشاءالله د بازار نه کم از کم 1000 روپۍ به دا تاسو ته دا بیسټ پرفیوم دي. کوم دی اوریجنل ته به تاسو ته ارزان ملګري.